د سوات ستر خار منګوره کې 15 کال اگاهو د خپل کور فاونډیشن پرانستا په دې بنیادی سوچ سره شوی و چې د علاقې یتیمانان ماشومان د علم درنانه محرومه پاتې نشي. د دې سوچ عملی کولو لپاره ډیرو شتمنو او نیکوکارو خلکو مرسته وکړه او نن دا د پښتونخوا په سطح یو لویه خودمختاره اداره ده چې د عام خلکو په مالی مدد سره مخ په ترقۍ روانه ده او نږدې 1300 ماشومانو ته پکې د علم ښودنې کیږي. د ماشومانو د استوګنې دپاره پکې د هاسټلو او کورونو د بندوبست نه علاوه نورې ډېرې اسانۍ او سهولتونه موجود دي. د هر څو د یو ډېر مخلص او دروي صفت انسان حاجي محمد علي په مشرۍ او د هغه ټیم د مسلسل محنت او کوششونو نتیجه ده نن د دې ادارې ډېر طالب علمان په پېشورانه ادارو کې قابل فخر کردار ادا کوي او د قوم خدمت کوي. د تیرو سلورو کالو راسی دلتا یو سینسی او فنی میله لگی چې پکې ماشومان د خپل پن او مهارت مظاهره کوي. سچې زده کړې وی هغه په عملی توګه په ډاګه کوي او په دې میله کې د عام خلکو د کتو لپاره لګوي. سږ کال دا دوه ورځنۍ میله نن پای ته ورسېده چې پکې د سکول استادانو او د تعلیمي ادارې مشرانو نه علاوه عام خلکو پکې هم شرکت وکړو. په دې موقع د دې سکول پرنسپل پاسو نیوز سره د خبرو ترو پوښوي. دا زمونږ سلورم اگزیبیشن دی. هر کال دا مونږ منځو لاست ایئر پینډمک د وجه نه دا ممکن نشوا. په دې کې تاسو کتل چې مونږ ساينسي چې څونه هم تجربات ماشومان عام طور کې تاسو کتلی په تیوري کې خو هغه یو څیز هغې ته وویلی شي خو دلته پریکټیکلي هغه ډیمونسټریټ کړي. نو دغې کې زمونږ د ساينس حوالې سره د دې نه علاوه زمونږ کلچر د سواد زمونږ کوم چې خپل ټریډیشنل فوډز دي د دې ټریډیشنل ډریسز دي هغې باره کې دلته مونږ د ماشومانو چونکې نوې کول د هغې نه خبر نه هغې ته مونږ مطلب دا چې دا ډسپلے کړو او مقصد یې دا و چې یاره دا ماشومان چې دي د خپل زاړه کلتور چې کوم دی د هغې نه دي اشنا وساتل شو. مونږ په دې میله کې د پښتنو ثقافت په ډاګه کولو تابیا هم شوی وه چې د رباب منګي په صورت کې زاړه یادونه تازه کول. خپل کور ماډل سکول منتظم اختر علي وای چې زمنګ مقصد دا دی چې دا ماشومان د نوي ټکنیکی زده کړو سره سره د خپل زول روایتونو او رسم رواج نه هم خبر اوساتلی شي. په دې کې زمنګ مقصد دا دی چې د ماشومان زمنګ کمزور کلچر چره دا غي نه خبر شي کوم روان جدید تعلیم چې کوم دی فزکس کیمستری بایو میث دا غي په والی سدي سٹال نه لګي. نو اصل خو خدا دی په کتابونو کې سبقونه وای خو کله چې پریکټیکل دی دا وینو په دې کې ماشومان ډیر زیات انټرست اخلي. ایواز دانه په دې کې زمنګ کم روایتي کانی چي دی دا غي په والی سره د ماشومان دغه کو هر قسم فوډ سٹال لګیدل لري پښتون او جوړه لګیدل دا د شانتي زمنګا ریواتي ګیمونو چې کم دي اغه لګیدل دي چې زم د ماشومان چې هغه دینه خبر شي او دوی په اخر کې بیا موږ دوی د پاره انعاماتو مخو دي چې کم سٹال پرې کې فرست راشي پدری کې ټیګ زمګه تقسیم کړي نو هغه ته موږ بیا دغه مطابق انعامات ولوم ورکو. نو روان کال د ماشومان دغه پوجا باندې د دینه بیا ډیر زیات پاره کې انټرست اخلي او دغه چیرې د ماشومانو د بهتري لپاره د یو اهم اکټیویټي دا موږ کوو. په دې میله کې ماشومانو مختلف قسمه ماډلې تیارې کړې وي او د نشانه بازۍ لپاره سټالونه هم لګولې شوي وو. ماشومانو جنکو پکې په ګوتو باندې بنینونه او د سادرو ټوپو سټال هم لګولې وو. دوی وایي چې موږ ټولو لپاره کار دی چې خپل پن او مهارت دنیا ته برسې رکړو. دا غي مقصد دا و چې په موږ کې چې کوم دنده ټیلنټ دی هغه موږ خلکو ته خوول شي چې موږ هم دا کار کولای شو. موږ ورته دا ویل غواړو چې دغه هغه دې لکه مطلب خپل مهنت کوي او پاغو کې چې دنده کم ټیلنټ دی هغه دې بهر تراولي. دا به کې مختلف قسم ماډلز دي لکه بي سي ال 3 بليريوم کلورايد او دا به سي اچ 4 د میتین چې کوم مونږ وو دا اچ 2 دي کوم چې سیمپل مونږ واټر وته وو هغه ته زه دا پیغام ورکوم چې صرف یو شی تاسو اینه ما هغه کوي بل نور ته ښایي پریکټیکل صرف نه خلکو ته ښایي هم چا به مونږ کې دونه ټریټمنټ ست چې مونږ خلکو ته دا کار خولې شي. بیسیکلی چې مونږ وګورو نو زمونږ په بوکونو کې ډیفرنس ماډل دي هغه مونږ ته ټیچران په هغه بورډ باندې هغه لیکچر کې وایي چې دا څه شی دی پروسس څنګه کیږي خو زمونږ مقصد به اگزیبیشن کې دای چې مونږ دا پریکټیکل شو کو چې د دې د پروسس څنګه کیږي او پریکټیکل یو ماشوم ویني چې د دې نه زده کړو کې د میلی په اخیری ورځ د سکول ماشومانو د پښتنو روایتي اتڼو کو چې راغلي ملمنو او د سکول ماشومانو ترینا خوندونه واغستل.
پلکور ماډل سکول د شتمنو او زلوخواخو گو خلکو په مرسته باندې چلیږي. موږ ټولو له پکار دی چې د دې ادارې سره مرسته وکړو او د خپلو بچو په شان د یتیمانو د تعلیم خیال وساتو. د پلکور ماډل سکول مکان باغ کې چې کوم سکول دی، داغوی سینسی میله چې کوم وه، دوه ورځنۍ کومه میله وه، هغه نن پای ته ورسېدله. په دې کې د ماشومانو د دې د انتظامي خبرې ترې تاسو واورېدلې. امید لرم زموږ نننی پروګرام به ستاسو خوښ شوی وي. تر راتلونکي یو بل پروګرام پورې د کیمرامین عجب خان سره سمد ادنوم لیجات راکئ. په لوی الله مسپارم، د الله پامان.